ډېر خیر دی سار ټیم دی نه راځي دې باندې وره ګډ ګډ ګرام راځي خو وره خیر افوره دی دا ګرام دا سارو دوه نه سارو وره خاص نه کار دا خیر غنه کنه سارو وره خیر یاري ویډیا کېریا دا ویډیو لګ جوړ کا روان دا روان نه روان دا دا استند چې تا راوړې وړې او کنه دا نه راځي صحیح راځي بیا به دا غرس سړوم راخو دی شي او ونه به خبره قیدر خیر سو یار دا خاص انت دې ها ګوره کس سره دې مورای باندې پښین ته نه ویښ سره اوس خاصه پای زه خسته را ولې ګوره واخه ته ما خام غوښ کوی لمرې کنه یو خپل ښکاری